السلام علیکم ملګرو. ډیر احترام لرم ټولو ملګرو ته. د هادي جان زوروره مینه ده چې مونږه ټریک کو دلته مونږ راوستو ردی په دې اجره کې مونږ ناس یو او زه هادي جان زه دا نوې مچ د غزل نه مخ کې اوسو شعرونه نه جی تاسو ته خاجي خو به هر حال یو څو شعرونه دي په غزل کې چې ډیره ارزانه دي زما د سر سودا اخیستا. ډیره ارزانه دي زما د سر سودا اخیستا، خوستانه مې ګورې بیا هم په خندا اخیستا. ډیره ارزانه دي زما د سر سودا اخیستا، خوستانه مې ګورې بیا هم په خندا اخیستا. او هغې نتکۍ خرڅوله، هغې نتکۍ خرڅوله تاسو ته نسیه اخیسته. هغې نتکۍ خرڅوله تاسو ته نسیه اخیسته او منګه په داسې یو بې حسه ښار کې ساه اخیسته. هغې نتکۍ خرڅوله تاسو ته نسیه اخیسته، منګه په داسې یو بې حسه ښار کې ساه اخیسته. او بل شعر پکې یو مطلعیزه ده چې سمې ابۍ اخیسته سبه مې بابا اخیسته. سمې ابۍ اخیسته مې بابا اخیسته او دې فرښتو به همیشه زما بلا اخیستا. او من د تیارو خار کې رڼا د محبت ویشله، من د تیارو خار کې رڼا د محبت ویشله، خو نه چا مینه پیژنده نه یې رڼا اخیسته. من د تیارو خار کې رڼا د محبت ویشله، خو نه چا مینه پیژنده نه چا رڼا اخیسته. او شونډو دې دوه رنګه شیندل، شونډو دې دوه رنګه شیندل چې به دې پرانیستلې، شونډو دې دوه رنګه شیندل چې به دې پرانیستلې. چا ته خیرې اخیستې چا به ته دعا اخیسته. دا یو څو شعرونه دي او د دې غزل نه مخکې زه یو خبره کول غواړم، یو غزل وایم چې په دې کې ځینو ملګرو ما ته په کمنټس کې دا ویلي دي چې دا ډول او سورنا چې دا زه دا د مخکې نه ځکه وایم چې دا ډول او سورنا دا ما په یو توري راوستي، ځکه چې موږ کله وایو که نه چې فلاني ځای کې تماشه ده نو موږ دا نه وایو چې ډول له به جدا ځو بیا سروني له به جدا ځو، موږ وایو چې ډول سورنا له ځو. نو دغه یو او چې کم ټکی دی دغه تورې دی د لږه پریشاني زما په دې ملګرو کې را پارولې ده. خو دا غزل دی هادي جانه چې مینه او اخلاص او وفا درې واړه پکار دي. مینه او اخلاص او وفا درې واړه پکار دي. مړه دي شو یارانو خدا درې واړه پکار دي. مینه او اخلاص او وفا درې واړه پکار دي. مړه دي شو یارانو خدا درې واړه پکار دي. دلته یو پیپل یو کجوره یو چینار دی، دلته یو پیپل یو کجوره یو چینار دی، او دلته سرمایه د ښکلا درې واړه پکار دي. دلته سرمایه د ښکلا درې واړه پکار دي. څوک که د مستۍ معنی پوښتي نو ورته وایه، څوک که د مستۍ معنی پوښتي نو ورته وایه، ژوند او جانان ډول او سرنا درې واړه پکار دي. څوک که د مستۍ معنی پوښتي نو ورته وایه، ژوند او جانان ډول او سرنا درې واړه پکار دي. او خال او میخکې او نته درې واړه مې خوښ دي. خال او میخکې او نته درې واړه مې خوښ دي، درې واړه مې خوښ دي زما درې واړه پکار دي. درې واړه مې خوښ دي زما درې واړه پکار دي. توان د ژبې زور د قلم مرسته د یارانو، توان د ژبې زور د قلم مرسته د یارانو. خدایه دغه درې واړه را درې واړه پکار دي. او زړه ویشم زیګر او محبت ویشم په خلکو، زړه ویشم زیګر او محبت ویشم په خلکو. چا ته ضرورت دی د چا درې واړه پکار دي. زړه ویشم زیګر او محبت ویشم په خلکو، چا ته ضرورت دی د چا درې واړه پکار دي. او ډیره بخښنه غواړم په دې باندې یو ملګري ټک کړی، خو بیا هغه وایي که نه چې یو شرعي خبره که تاسو دا اورېدلې وي، ډېرو ملګرو دا اورېدلې، شرعي یو شریعت دی دا چې په هغه ګاونډ کې په هغه کلي کې
د جمعې مونځ نه کیږي په کوم کې چې دا ډم جولا او چمیار او دا به کې نه نو دا ما د هغې شرې په رڼا کې دا ما شعر ویلی دی خو ډېر ملګري په دې باندې که خفه کېږي نو نه دې خفه کېږي ما د دې تصحیح کړم چې که ډېر ملګري په دې خفه کېږي او په دې ټک کېږي نو بیا زه دا مقطع بالکل بیخي وباسم چې کلی د اقبال او د کلي په ماحول کې ډم او کسبګر او مولا درې واړه پکار دي او مینه او اخلاص او وفا درې واړه پکار دي مړه دي شو یارانو خدا درې واړه پکار دي